دے پارا تور خام او دا خپل بارڈر دا دا هر سنا اهم دے و دیر ضروری دے خو زبا دیر پا عدب سرا دا خبر اکڑما چکا پا کابل کی او پا جلال آباد کی او کندار کی او پا هرات کی زما تا زما دشمن ہندو کی نولوی نو دا افغانستان سرا دا منگا حالات و بارڈر یا رپوری نشتی کے دے اول با دغه هندو سره تعلقات ختمی د هندوستان د جنټان د پاکستان د دشمنی دپاره پاکستان د خرابولو دپاره پاکستان د تباه کولو دپاره ټول سازشونه پروګرامونه دا په کابل او په جلال آباد کې روان دي څو پورې چې دا رویې د هغوی نی ټیک شوي هغې پورې دا خبرې ټیکېدی نه شي که څوک جرګه ورباندې کړه که دا مشران یې ورباندې کړه ما سره خو چې کله میلاو شوي دي ما ورته ویلي چې تا ول دا پوښتنه وکړه چې تا دپاره دلی ډېره فایده درکوي که تا ته اسلام آباد ډېره فایده درکوي.